دخکلو دختو شنو درو او دنگو غرو وطنا در باندی ویارم د پتمنو نمیالو وطنا اسلامی امارات د کورنیو او بهرنیو پانګوالو ملاتړ کوي او په دې برخه کې عملی ګامونه پورته کړي دي. افغانستان د کرنې، قانونو، برېښنا او انرژۍ، ترانسپورت، عامه خدمتونو، ودانیزو چارو، مخابراتو او سوداګرۍ په برخه کې د پانګونې له ځانګړي پاتانشل څخه برخمن دی. په افغانستان کې 80% وګړي په کلیوالي سیمو کې ژوند کوي چې دا د دې هېواد د کرنې سکتور د ودې ظرفیت په ګوته کوي. همدا ډول د دې واد 50% وګړي له 15 تر 40 کلونو عمر لري چې دا د کاري ځواک د لوړې سلنې ښکارندویي کوي. په افغانستان کې د پانګونې په برخه کې شته اسانتیاوې له پانګوالو د اسلامي امارت ملاتړ او هغه نقاط چې دلته یې د پانګونې لپاره زمینه برابره کړې عبارت دي. له یو ناکارول شوی بازار چې د پاموړ لږ شمېر سیالان او د سوداګرۍ ترسره کولو لپاره پراخه چاپېریال لري، د پانګونې ملاتړی حکومت، د سوداګرۍ نړیوال سازمان غړیتوب، د سوداګرۍ او کاروبار لږ لګښتونه، د سیمه ییزو اړیکو له لارې نړیوالو بازارونو ته لاسرسی، له طبیعي او پراخه سرچینو څخه بډایه هیواد، دوه اړخیز او څو اړخیز سوداګریز تړونونه، د سوداګریزو شخړو د حل مرکز، ځوان وړ او ارزانه کاري ځواک، سرتاسري امنیت او د سوداګرۍ په برخه کې اسانتیاوې، د پانګونې اسانه قوانین، په زړه پورې مالیاتي کڅوړې. پورتنیو ټکو ته په پاملرنې سره کورني او بهرني پانګوال کولای شي په پوره ډاډ سره په افغانستان کې پانګونه وکړي.